الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد قال الله تبارك وتعالى فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا زماد دين اسلام معزز مسلمانان رونو اوریدونکو زمونږ استاسو یو موضوع چې ډیره اهم موضوع ده او ډیر اهمیت لري زمونږ استاسو د عقیدې سره هم تعلق لري چې زما استا عقیده به هم د دغه موضوع موافق وي ورنه که زمونږ استاسو عقیده کې لږ معمولی خلل او لږ معمولی کمزوری راغلو نو عقیده کې کمزوری راځي چې هغه رزق و د رزق امید او تمنا او دغه رنګي سوچ او فکر دا به صرف د الله رب العالمین نه ساتو د مخلوق د هیچ چا نه به د دې تمه او امید نه ساتو مخلوقاتو ته به مونږ توجه مونږ فکر او زمونږ سوچ به نه وي بلکې صرف او صرف الله رب العالمین طرف ته به وي که چیرته زمونږ د الله نه سوچ او فکر واوختلو نو مونږ او تاسو به عقیده کې زمونږ او ستاسو کمی راځي زمونږ او ستاسو عقیده کې نقصان راځي هغه وه د رزق مفاتیح او کنجینې او اسباب نو دی کې مونږ او تاسو د الله رب العالمین په توفیق سره یو څلور موضوعګانې یو څلور جلسې یو څلور حلقې هغه مونږ بیان کړي نن زمونږ او ستاسو موضوع هغه د دې رزق اسباب بیانول چې رزق په کم اسبابو اختیارولو سره زیاتیږي د کم اسبابو اختیارولو د وجې نه رزق کې نقصان راځي مونږ او تاسو په ځان کې کم اعمال کم کردار کم اخلاق راولو کمه لاره اختیار کو چې په هغې سره زمونږ او ستاسو په رزق کې برکت راځي زمونږ او ستاسو په رزق کې زیادت راځي زمونږ او ستاسو رزق هغه د مصیبتونو مشکلاتو نه وځي او د سهولت او د اسانۍ رزق مونږ او تاسو ته حاصلیږي یو د هغې اسبابو نه زما عزتمند ورونو هغه استغفار او توبه ډیر زیات وستل دي کله چې انسان استغفار ډیر زیات وایي توبه ډیره زیاته وباسي د ګناهونو نه توبه کوي دغه رنګې استغفار ډیر زیات وایي الله رب العالمین ته هر وخت استغفار کوي او دغه رنګې د الله رب العالمین نه د ګناهونو طلب کوي نو دا ذریعه او سبب د دې ګرځیږي چې الله رب العالمین د انسان رزق کې پراخی راولي رزق زیات کوي رزق الله رب العالمین په هغې کې وسعت او کشادګي راولي نو زما عزتمندورونو یو سبب دا دی چې استغفار وایي لکه الله رب العالمین په قرآن کې فرمایي فقلت استغفروا ربكم ما اوایل دی خلق ذا استغفروا مغفرت طلب کی ربكم دخبل ربنا ولی انه کان غفارا دا رب دستاسو چی دی دا بخون کی ذات دی غفار ذات دی یرسل السماء را وروی پا تاسو بانی دا اسمان نا مدرارا پر لپسی یعنی باران پا تاسو بانی برن را وروی د دې باران په ذریعه باندې ویوم دید کوم زیاتو مونږ تاسو ته به اموال په مالونو سره و بنین او اولاد هم د تاسو زیاتو او د غرنګي و یجعل لكم جنات و یجعل لكم انهار تاسو د پاره باغونه ګرځو باران چې وشي په دې سره تاسو ونی باغونه تر تازه شي او د غرنګي نهرونه روان شي چې هغه نه تاسو د پاره مختلف رزق حاصلیږي مختلف فائدې تاسو لپاره حاصلیږي تاسو مختلف فصلونه وکړئ هغې ته دا اوبه رسیږي په هغې سره ستاسو رزقونو کې زیادت راځي کله چې باران وریږي باران راووریږي نو په هغې سره رزق کې زیادت راځي زما عزتمندو دې آیات کې لږ سوچ وکړئ کله چې په کوم ځای کې باران وریږي نو باران ذریعه د دې وي د باران سره چې دی ډېرې زیاتې فائدې انسانانو ته حاصلیږي
بعض زینو کې چې د اغیز کې اوبر را پیدا شي، بعض زینو کې فصلونه را تازه شي، بعض زینو کې ګیاګان را پیدا شي، بعض زینو کې ونی بوټی تر تازه شي، بعض زینو کې پټو ته ورسیږي، هغې کې مختلف میوجات فصلونه وکه پیدا شي، نو دا ستاسو ته فایده درکوي. نو دا یو باران دا د دې ذریعې ګرځېږي چې تاسو ته ډیر زیات خیر درکوي. نو تاسو چې کله الله رب العالمین ته توبه وباسئ، نو توبه د ستاسو ذریعه د دې وي چې الله رب العالمین ستاسو په رزق کې زیادت راولي. زما عزتمند ورونو، د دې آیات لاندې د دې مدرارا معنا چې الله رب العالمین یرسل السماء علیکم مدرارا، مدرارا څه معنا ده؟ عبدالله ابن عباس رضی الله عنه فرمایي چې یتبع بعضها بعضا، یعنی بعضې د بعضو پسې پرله پسې را روان وي. الله رب العالمین ستاسو ته رزقونه درکوي. امام قرطبی رحمه الله د دې آیت لاندې وایي، وی ان هذه الايه والتي في هود، یو دا آیت او بل چې په سورت هود کې دی چې انشاءالله د هغې ذکر به هم مونږ کوو، دغه دواړه آیتونه وایي دلیل على ان الاستغفار، دلیل د په دې خبره باندې چې استغفار یستنزل به الرزق والامطار، په دې سره رزق او بارانونه نازلیږي، په دې سره رزق کې پراخي راځي او دغه رنګې بارانونه په دې کې وریږي. کم انسان چې توبه وباسي الله رب العالمین ته استغفار کوي، نو الله رب العالمین په هغې سره د هغې انسانانو په رزق کې پراخي راولي. د دې وجې نه مونږ او تاسو چې کله استسقا کوو، استسقا هم د دې دپاره کوو چې مونږ ځو الله رب العالمین ته خپل عاجزي کوو، خپل ګناهونو ورته پیش کوو چې یا الله مونږ ګناهګار یو، مونږ نه ګناهونه شوي، یا الله زمونږ ګناهونه معاف کړي. الله د دې ګناهونو معاف کولو د وجې نه الله رب العالمین ته چې کله مونږ عاجزي وکړو، خپل ګناهونو مغفرت ته طلب کړو، الله رب العالمین باران نازلوي. نو د دې وجې نه قرطبی رحم الله فرمایي چې دا آیات دلیل دی په دې باندې چې کله انسان توبه وباسي الله رب العالمین رزق او باران نازلوي. حافظ ابن کثیر رحم الله هغه هم فرمایي، و اذا تبتم الى الله واستغفروه، کله چې تاسو الله رب العالمین ته توبه وباسي او دغه رنګې الله رب العالمین ته استغفار وکي، نو واطعتموه، او دغه رنګې د الله رب العالمین اطاعت هم وکي، نو کثر الرزق، ستاسو رزق زیاتیږي. واسقاكم من برکات السما، په تاسو باندې سکي د برکتونو د اسمان نه، د اسمان د برکاتونه په تاسو باندې نازلیږي. وانبئت لكم من برکات الارض، او دغه رنګې را زرغونیږي تاسو ته د ځمکې د برکاتونه، یعنی تاسو چې توبه وباسي الله رب العالمین باران وکي، باران په ذریعه باندې د ځمکې نه مختلف فصلونه، مختلف ګیاګانې، مختلف نباتات هغه را زرغون کیږي چې هغه ستاسو دپاره فایده ده او په هغې کې ستاسو دپاره برکتونه دي. نو الله رب العالمین تاسو ته درکوي. و امدکم باموال، ستاسو مالونو کې تاسو سره مدد کوي، ستاسو مالونه زیاتوي. او دغه رنګې و بنین، ستاسو اولاد هم زیاتوي، کله چې ستاسو رزقونه قوي، رزقونو د وجه نه ستاسو اولادو کې زیادت راځي. دغه رنګې و اعطاکم الاموال والاولاد، مالونه و اولاد تاسو ته درکوي. و جعل لکم جنات فيها انواع الثمار، تاسو ته الله رب العالمین مختلف باغات درکوي چې هغې کې مختلف میوې وي، کله چې باران وشي د باران په ذریعه باندې دا ونې بوټي تر تازه شي، هغه ونې بوټي چې هغه مختلف میوې کوي هغې سره میوې را تازه شي، میوې وکړي. دغه رنګې تاسو ته الله رب العالمین روان نهرونه درکوي چې هغې نه تاسو سکل کم هم کوئ، خپل څارو باندې هم سکئ، خپل ځمکې پې هم سیراب کوئ، خپل ځمکو ته هم هغه اوبه ورکوئ. نو په دې کې تاسو ته ډېرې فایدې، یعنی یو استغفار په ذریعه باندې الله رب العالمین تاسو باندې دومره نعمتونه کوي چې یو باران وروي، او دا یو باران د ستاسو هر قسمه مشکل، هر قسمه مصیبت، هر قسمه مشکل نه تاسو باسي، په تاسو باندې آسانتیا راځي، په تاسو باندې سهولت راځي. نو اے انسان، اے مسلمانه، استغفار وکه، استغفار زیات کوه الله رب العالمین ته. یو حدیث کې راځي، عمر رضی الله عنه ته چا ویلي چې مونږ ته استسقا، مونږ د باران د طلب د پاره دعا او مونږ وکه. نو عمر رضی الله عنه وتلو چې خلکو ته استسقا کوله، خلکو ته د باران د پاره مونږ کولو. نو فلم یزید علی الاستغفار، عمر رضی الله عنه چې کله مونږ وکړو، مونږ نه وروسته د استغفار نه د سره زیاتو زیادت ونکړو، بس دا ویل استغفر الله واتوب الی، استغفر الله، استغفر الله، صرف استغفار ویل، نور هیڅ زیادت او زیادت پکې ونه کړو. وای حتی رجع، تر دې پورې چې راواپس هم شو، بس صرف استغفار یې هلته ویلی واپس شو. نو وای فقیل له، چا ورته ویل ما سمعناک، مونږ ته ولې دې استسقیته، تا استسقا کول او باران د اوبو طلب دې کول، خو تا هیڅ نور پکې ونه ویل، صرف او صرف استغفار دې ویلی. نو وای
تا څنګه دا استسقا وکړه؟ استسقا کې خو مقصد دا وی چې ووایي چې یا الله باران وکړي، یا الله په موږ باندې باران وکړي، یا الله په موږ باندې دا خوشکالی چې کوم راغلی، خوشکسالی راغلی، یا الله ته دا ختمه کړي، یا الله باران وکړي. او تا دا دعا ونه کړه د دې په ځای دې صرف دا ویلې استغفر الله دې ویلې او راوپس شوي. نو دا تا څنګه استسقا وکړه؟ نو عمر رضی الله عنه ورته دا آیات ولوستلو چې الله رب العالمین فرمایي استغفروا ربکم انه کان غفارا یورسل سما علیکم مدرارا. الله تعالی سبحانه پر لپسې باران نورینو، دا باران ذریعه د استغفار، استغفار ذریعه د باران ده. نو ما استغفار وویل نو الله رب العالمین به باران وکي. د دې وجې نه راځي خلک راغله، یو روایت کې دام راځي حسن بصری رحمه الله هغه ته راغله او ورته ویلې چې حسن بصری رحمه الله ته یو کس راغله، هغه ورته څه ویلې چې یاره خوشکسالی ډیره زیاته ده، خوشکسالی زیاته ده. نو اگر حسن بصری رحم الله ورته ویلی چې استغفار ووایه، بل کس راغلو وای حسن بصری رحم الله ته ویلی چې په ما باندې ډیر زیات فقر راغلی، ډیر زیات فقیر شوی ما، ډیر محتاج ما. حسن بصری رحم الله ده تم په جواب کې ویلی استغفار ووایه. بل کس ورته راغلو او هغه ورته ویلی چې زما باغونه چې دی هغه وچ شوي دي، زه څه عمل وکړم، څه لاره اختیار کړم چې دا باغونه مې تازه شي؟ نو حسن بصری رحم الله دې ته هم ویلی چې استغفر، استغفار ووایه. بل سړی ورته راغله وایي حسن بصری اے امام ته زما دپاره دعا وغواړه چې الله رب العالمین ما ته بچی راکړي، الله رب العالمین بچی راته را نصیب کړي، د اولاد د دعا طلب ته وکړو چې ما ته د اولاد ته دعا وکړه. نو حسن بصری رحم الله هغه ته هم ویلی استغفر الله، د الله نه استغفار وکړه، الله ته استغفار وکړه. نو چا ورته ویلی چې تا ته مختلف خلک راغله او مختلف شکایتونه تا ته وکړه او تا ټولو ته صرف دغه یو جواب کو استغفر الله، استغفر الله. د دې وجه څه ده؟ په کار خدا وا چې یو هر یو ته خپله وجه ښودلې وه چې یاره ستا په باغونه وچ دي دا عمل وکړه، ستا اولاد نه کیږي دا کار وکړه. لکه نن سبا موږ او تاسو په دې زمانه کې یاره زما اولاد نه کیږي، ته داسې وکړه فلاني حکیم ته لاړ شه، فلاني ډاکټر ته لاړ شه، فلاني زی ته لاړ شه، فلاني که فلانی کار وکړه، لارې ورته ښایي، مختلف طبیبونه، مختلف صورتونه، مختلف شکلونه، مختلف راهنمایانې ورته کوو. او حسن داسې ورته نه کوو چې ورته وایي چې استغفار وکړه. حسن بصری رحم الله په دغې زمانه کې هم مختلف طبیبان شته دي، حکیمان شته دي، خو حسن بصری رحم الله ورته څه وایي چې ته استغفار وکړه، استغفار وکړه، الله ته خپله ګناهونو پیش کړه او د خپل ګناهونو مغفرت ته طلب کړه. نو حسن بصری نه هم ته پوه شو چې تا ته مختلف خلک راغله، مختلف سوالونه درنه وکړه، تا ورته صرف همدغه یو جواب ورکړو. د دې وجه څه ده؟ د هغې وجه څه ده چې تا یو جواب ورکړې؟ حسن بصری رحمه الله فرمایي چې ما قرآن تا نه دی ویلی، په قرآن کې راځي فقلت استغفروا ربکم. الله رب العالمین فرمایي استغفروا ربکم انه کان غفارا یرسل السماء علیکم مدرارا، الله به ویمددکم باموال وبنین ویجعل لکم جنات. تو وګوره دا ټول هر څه په دې کې ذکر دي، صرف استغفار دا ذریعه د دې ده چې الله به ستا په مال، جایداد او دغه رنګې په اولاد کې، دغه رنګې ستا په باغاتو کې، ستا په نهرونو کې به الله برکت واچي، الله په دې باندې برکت اچي. ته صرف استغفار ووایه، استغفار ذریعه ده هر څه د سهولتونو او دغه رنګې د اسانتیا ده. نو ته استغفار ووایه. نو د دې وجې نه استغفار زما عزت مندرونو دا ډیر لویه ذریعه ده، دې ده چې په دې سره رزق کې پر آخر راځي. هر کله چې انسان رزق کې مشکل و، رزق کې چې دی هغه کې تنگ دستیا و او دغه رنګې مشکلاتو سره مخو، دا انسان چې کله استغفار په خپل عمل کې راولي، په خپله هم استغفار شروع کی او استغفار د خپل روزمره زندگی وګرځي، الله رب العالمین هر قسم مشکلات و مصائب نه دا انسان وباسي. د دې وجنه په دویم آیات الله رب العالمین په سورت هود کې هم دا فرمایي واستغفروه انه کان غفارا. تاسو مغفرت طلب کوي الله ته، استغفار وای، ځکه الله غفار ذات، مغفرت کوونکی ذات دی. یورسل السماء علیکم مدرارا، الله رب العالمین. او دغه رنګې فقل ویا قوم، یا دغه رنګې په سورت هود کې دا آیات راغلی دی. الله رب العالمین د هود علیه السلام واقع را نقل کړي چې هود علیه السلام خپل قوم ته ودرېدل، ای قومه استغفروا ربکم، خپل رب ته استغفار وای، خپل رب نه مغفرت طلب کوي. ثم توبو الیه، بیا دغه رنګې توبه هم اوباسي، د خپل ګناهونو اول استغفار، یا الله مونږ تا ته استغفر الله و، یا الله مونږ تا ته ګناهونو معاف کېدلو، یا الله مونږ تا نه د خپل ګناهونو معاف کېدلو
دغه طلب کو او دغه رنګي ورته توبه و باسي نو الله رب العالمین به څه وکي؟ الله رب العالمین به تاسو باندې یورسل السماء علیکم مدرارا، الله رب العالمین به په تاسو باندې پرله پسې بارانونه ووري، بارانونه به په تاسو باندې نازل شي. ویزیدکم قوتا الی قوتکم ولا تتولوا مجرمین. نو الله رب العالمین دا چې د پدې سره رزق پراخوي، رزق پراخي هله راځي چې انسان استغفار غواړي، الله رب العالمین ته استغفار غواړي، الله رب العالمین نه د خپل ګناهونو استغفار طلب کوي. نو پدې سره مال او جان او دغه رنګي په مالونو په باغاتو کې دغه رنګي په فصلونو کې الله رب العالمین زیادت راولي، زیادت پکې راځي، الله رب العالمین پدې سره رزق کې زیادت راولي. د دې وجنا یو حدیث کې راځي، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای، مسند احمد کې امام احمد رحمه الله فرمای، من کثرا چا چې زیات کو استغفار، چا چې استغفار زیات کو، جعل الله له من کل هم فرج، الله رب العالمین مده هر غم نو ورته د الله روتلو لار په اسانه کی، او دغه رنګ و من کل زیق د هر تنگ دستیانه، د هر تنگ نه، هر مشکلات، هر مصیبت نه الله رب العالمین لار د وتلو ورته اسانه کی. ورزقه من حيث لا يحتسب، الله رب العالمین به ورته رزق ورکی د هغه زینه، د هغه زینه چې اغا امید او دغه رنګ ګمان هم نوی، الله رب العالمین به دې انسان ته رزق ورکی. نو زما عزتمند ورونو، رزق کې کله انسان کو غواړي چې یاره زما په رزق کې دې زیادت راشي، زما په رزق کې دې کمی نه راځي، زما رزق دې الله رب العالمین دې پراخه کی، ماته دې الله رب العالمین په دنیا کې مختلف رزقونه راکي، او په رزق کې دې ماته مشکل نه جوړیږي، ماته دې په رزق کې یو مشکل او یو مصیبت نه جوړیږي، زه دې د رزق د مشکلاتو سره نه مخامخ کیږم، ماته دې مصیبت نه جوړیږي، زما دې په اولاد کې ماته مصیبت نه جوړیږي، زما دې په فصلونو کې مصیبت نه جوړیږي، زما فصلونه دې زیات وشي، زما فصل دې هغه کې برکت پیدا شي، زما فصل دې الله رب العالمین د مصیبتونو نه وساتي، او زما اولاد دی الله رب العالمین هر قسم مصیبت نه وساتی، د هر قسم مشکلات نه وساتی، الله نیکان صالحان کی الله رب العالمین ډیر زیات اولاد راکی، الله رب العالمین زما په اولادو کې خیر او برکت واچي، الله په دین کې استعمال کی، د خیر په لار کې استعمال کی، د غرنګي زما باغ دی، زما په باغ کې الله رب العالمین مصیبت رانه ولی، الله په طوفان رانه ولی، الله رب العالمین په غبانی مختلف مصیبتونه پیرانه ولی. نو دی انسان ته پکار دی او لازم ده په دی انسان باندې چې دا انسان دی د ځان د پاره استغفار لازمی وګرځي، په هر وخت کې دی استغفار کوي، هر وخت کې دی الله رب العالمین یادوي، 24 غنټې په ورځ کې دی 24 غنټې دی الله رب العالمین ته استغفار کوي. نو د دی انسان ته به الله رب العالمین په رزق کې پر اخره وري، په اولاد کې به هم الله رب العالمین خیر و برکت راولي، الله رب العالمین به نیکان صالحان وګرځي. زما عزتمند ورونو، کم انسان چې الله رب العالمین ته استغفار ډیر زیات کړی دی، الله رب العالمین ته خپل عاجزي ډیر زیات کړی، الله رب العالمین دی انسان ته ډیر زیات خیر و برکت ورکړي. کما تا په دې باندې سوچ وکړو، زما استاد مخکینی امت کې کم علما تیر شوي، کم سلف صالحین تیر شوي دي، کم صحابه کرام تیر شوي، محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم چې زمونږ استاد، زمونږ استاد رسول، زمونږ استاد نبی الرحمت، نبی التوبه دی، اغا زما عزتمند ورونو، اغا په خپل ځان باندې په ورځ کې اغا بس استغفار لازم کړو، اغا به استغفار ډیر زیات کولو، الله رب العالمین ته به استغفار کول، الله رب العالمین به ته به مغفرت نه الله نه به طلب کولو، الله رب العالمین اغه خلکو ته په خپل ژوندونو کې برکت ورکړو، دغه رنګ په مالونو کې الله ورته برکت ورکړو، په رزقونو کې برکت ورکړو، الله رب العالمین په اولادو کې ورته برکت پیدا کړو، الله رب العالمین دغه په مالونو کې برکت پیدا کړو. د دې وجنه زما عزتمند ورونو، د دې امت علماء او د هغه علماء عمرونو تسوچو کې، هغه علماء عمرونه ډیر زیات کمو، او دغه رنګي تصنیفات د دین خدمت ډیر زیاتو. شیخ الاسلام ابن تیمیه رحم الله هغه فرمایي چې زما د پاره رزق او زما د پاره قوت هغه دادی چې زه د سهار نه تر نور راختلو پورې کینم، الله رب العالمین ته استغفار کوم، الله رب العالمین ذکر کوم، دا زما قوت او دغه رنګي دا زما رزق دی. نو د دغه ذریعه او دغه اعمال او چې هغه ته الله رب العالمین مقبولیت ورکړي، قبولیت ورته په دنیا کې ورکړي. نو زما عزتمند ورونو، خلاصه د دې خبرې دا ده، کم انسان چې په ځان باندې استغفار لازم کو، الله رب العالمین به هغه انسان ته هر قسم مصیبتونو نه، هغه انسان به الله هر قسم مصیبتونو نه وساتي، الله رب العالمین به د ده په مال کې پر اخره ولي، د ده په اولاد کې به پر اخره ولي. زما عزتمند ورونو، دا او د رزق یو سبب چې په دې سره پر رزق کې سبب پر اخره راځي چې هغه استغفار او توبه کول دي.
نور اسباب هم دي چې ان شاء الله هغه به په دې نور حلقاتو کې بیانو. په دې سره زمونږ استاد سنانه نه خبرونه پای ته رسیږي، سر ته رسیږي، تر بل خبرونه چې زستا سو پدرانه حضور کې حاضرېږم. په لوی الله مو سپارم، د الله په امان. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. د پیغام پښتو ټي وي ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبني بشمیره تعلیمی او دینی ویډیوز لپاره زمونږه پانا سبسکرایب کړئ، او زمونږ د نوي ویډیوز نه د اپډیټ لپاره په بیل آیکن کلیک کړئ.